بسم الله الرحمن الرحیم د کمپیوټر بیسیک سیریز مونږ شروع کړو دا غ سیریز دا پارت نمبر 19 په پارت نمبر 19 کې به زه تاسو ته د انفارمیشن درکوم که چېرته تاسو ته په غلطۍ کې ډیټا ډیلیټ شي د یو اس بي نه یا د اس ډي کارت نه یا تاسو د لیپټاپ یو پارټیشن تاسو نه فارمیټ شي نو هغه ډیټا به واپس ریکور کوو څنګه دا ایزیلی ریکور کیږي یو څو سافټویر دی هغه سافټویر په مدد سره مونږ دا څه کولی شو ریکور کولی شو نو زه راځم اول تاسو ته میموري کارت ما انسرټ کړی دی یو اس بي پورټ په ذریعه تاسو ته ښیم فلحال دې میموري کارت کې ډیټا نشته فار ایگزامپل دې ته زه دا ډیټا د خپل پکچر سینډ کوم ما په رایټ سلیکټ مې کو رایټ کلیک مې کلیک کو هغه نه پس مې په سینډ باندې کلیک وکړو یو اس بي مې سلیکټ کړه تاسو لیدلی شئ چې ما کوم پکچر چې و نو هغه میموري کارت ته راولېږل اوس داسې کوم دا فارمیټ کوم فارمیټ مې کلیک کړو سټارټ فارمیټ اوکې باندې کلیک کوم تاسو ولیدل چې ما دا میموري کارت چې کوم هغه فارمیټ کو اوس راځم دا ریکور کوم دا زموږ سره یو په مینی ټول پاور ډیټا ریکوري سافټویر باندې کې یو بل زموږ سره یو سافټویر د ایزیلی دا تاسو د ګوګل نه ډاونلوډ کولی شئ د دې سافټویر نوم دی آی کیر ډیټا ریکوري سافټویر دا به تاسو سیمپل د ګوګل نه ډاونلوډ کړئ ما سره الریډي انسټال دی زه به د سافټویر باندې کلیک کوم نو پس به په یس باندې کلیک کوم ما ته به داسې یو انټرفیس راوړي تاسو لیدلی شئ په دې انټرفیس کې یو ښایي لاس پارټیشن ریکوري یا تاسو ایڈوانس فایل ریکوري پکې هم کولی شئ ډیپ سکینینګ هم کولی شئ د فارمیټ ریکوري لپاره هم تاسو کولی شئ نو زه سیمپل په دې کې تاسو ان کلیک کوئ نو هغه دله څه کې ریکوري دله کوي نو زه پر ایڈوانس فایل ریکوري باندې کلیک کوم هغه نه پس راځم نو کم ډیوایس کم سټوریج ډیوایس چې تاسو ریکور کول غواړئ هغه به سلیکټ کړئ ما په دې باندې کلیک وکړو نو ډایرکټ بس دې کې نور څه شته نه تاسو نه به ټایم والي څومره چې ستاسو سره د سټوریج سایز سیو وای نو همره به ټایم زیاتلی نو دې ته به لږ انتظار وکړو د تقریبا زیات ټایم علي دلته بل ټایم هم درکې ګنټه پورې ټایم علي 30 منټ پورې هم ټایم اخیستی شي ټول دغه چې کومې دغه باقي د سکین هم کې یو څومره فایل چې پاوند کې ریکور کې نو هم د دلته ښیي دا تقریبا موږ ته 1 هاور ټایم راکړو نو چې 1 هاور پورې تاسو ویټ وکړئ نو دغه پکچر به هم ریکور شي د دې سره سره چې نور هم پرې میموري کارت کې اس ډي کارت کې څومره ډیټا هغه ټوله به هم څه شي ریکوري شي یو 5 منټ ویټ کوو د هغې نه پس ویډیو کنټینیو کوو تاسو لیدلی شئ دا تقریبا 3 منټ ټایم وشو او 54 منټ نور ښیي چې دومره ویټ وکړه نو تقریبا په دومره ټایم کې 40 فایل چې کوم هغه پاوند شو نور ویټ نه کوو په دې کینسل باندې کلیک کوو هغه نه پس په یس باندې کلیک کوو نو دا فایل چې کوم دی دا ریکور شو زه به دې صرف او صرف دا پکچر والا فولډر چې کوم دی دا به سلیکټ کړم هغه نه پس به راشم په سیو ایز باندې به کلیک وکړم دلته به د پارټیشن وښیم زه وایم چې بس په دقه میموري کوم پارټیشن کې ته د ریکور کوم فایل چې ریکور شوي دا ته سیو کول غواړي نو زه به ته همدقه یو اس بي پارټیشن وښیم په دغه کې به یې څه وکړو سیو کړو په اوکې باندې به کلیک وکړو هغه نه آی تھنک چې څه مسله کوي داسې به وکړو چې سیو ایز باندې به اګین کلیک کړو پارټیشن به والا ډیسکټاپ ورکړو په اوکې باندې کلیک کوو تاسو لیدلی شئ زموږ سره کوم پکچر چې کوم دی را فایل دا راله او د پکچر باندې کلیک کوو نو هغه کوم پکچر چې موږ ډیلیټ کړي نو هغه پکچر زموږ سره څه وشو ریکور شو نو په دې طریقه سره تاسو څه کولی شئ ډیټا ریکور کولی شئ انشاءالله پر روان لیکچر کې به ته زه نور هم انفارمیشن درکم داسې اتنټیک دا هم په دې باندې هم ریکوري کیږي مطلب هغه شانتې ډیپلی ریکوري پکې نه کیږي پیډ ریکوري سافټویر به ته پر روان ټایم کې انشاءالله زه ښیم
نو ان شاء الله دا کوم ویډیو چې دا به تاسو ته په یوټیوب چینل باندې ملاوي. یوټیوب چینل لینک چې کوم دی تاسو د ټیک ټاک په بایو کې لیدلی شئ. سیمپل تاسو پروفایل ته لاړ شئ او هغه ځای نه په یوټیوب باندې تاسو کلیک کړئ نو سیمپل به زما یوټیوب چینل ته راشئ. نو کایندلی تاسو یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. انشاءالله پر روان ټایم کې به زه تاسو ته 2-3 کورسونه په سیمپل ورډز کې په سیمپل پښتو زبان کې زه کوم اپلوډ کوم. شکریہ.